زمه وجلې د ارمان پک مسترګو راځي چې د زړه کور ته مې جانان پک مسترګو راځي زمه وجلې د ارمان پک مسترګو راځي چې د زړه کور ته مې جانان پک مسترګو راځي چې د زړه کور ته مې جانان پک مسترګو راځي او ماته یې ویلي ستا یې رور وجلې مې بخا ماته یې ویلي ستا یې رور وجلې مې بخا اوس په جرګه کې دغه خان پک مسترګو راځي مالې وجلې هر ارمان پک مسترګو راځي د زړګي کور ته مې جانان پک مسترګو راځي مالې وجلې هر ارمان پک مسترګو راځي مالای وجلې هر ارمان پک مسترګو راځي او یمازغه ایمان ګیر کړل زړه کې می قرآن ساتلې مازغه ایمان ګیر کړل زړه کې می قرآن ساتلې زما سینې ته بشیطان پک مسترګو راځي زما سینې ته بشیطان پک مسترګو راځي لا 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 د بل وطن د انتظار دی خدای وساتا د مسافرو د ازار دی خدای وساتا بچینم د ویزه ماخلا خپل سبق پورا کا بچی عدل تکه د کار دی خدای وساتا کلونه پریدوا کلونه خوځوانی غر کوي الته د وختر د ساره خدای او ساتا دغه تپانه کاغذ مې د ځواني خدای او ساتا بھائی خلته پته دلای او ګوره ما ته پته ده او بیا هم پکې کال کوي ابراهیم تاج وی غزل ورته بیا به اجازه تخلو دوه شعر وایم حقیقي شعرونه چې موقع په مناسبت سره مې لیکلي وو ډېر په سم ځای لګېدلي وو چې زه یې محرومه د خوشبو نه ښه یم زه یې محرومه د خوشبو نه ښه یم که زما شونډې به ګلاب حرام دي او چې راوتو بوتل یې کور کې وسکو مشاعره کې وایي شراب حرام دي چې راوتو بوتل یې کور کې وسکو مشاعره کې وایي شراب حرام دي او غزل څو شعرونه وایم چې ما ته راوګوره او ساه واخله ما ته راوګوره او ساه واخله زما د سترګو نه حیا واخله په اول ځل مې سترګې پټې شولې په اول ځل مې سترګې تورې شولې زما د لاسونو ګل بیا واخله او چې ژوند ابس تیر کې نو څه دې جوړ شي چې ژوند ابس تیر کې نو څه دې جوړ شي لکه مثال په تور ما واخله چې ژوند ابس تیر کې نو څه دې جوړ شي لکه مثال په تور ما واخله او د وصال شپې ته مې قلاره پرېږده د وصال شپې ته مې قلاره پرېږده خپله قرضه رانه سبا واخله او ستا د حصې بوسه مې وخوړله ستا د حصې بوسه مې وخوړله راشه بدل رانه هوا واخله او نسوار د دوږه خوله په سر ووینځه بای کال پکې راغی بخنه غواړم ستا د حصې بوسه مې وخوړله حضرت علي وایي پکې کال کو زموږ ملګری دی د سکاکوټ ډېر خوږ ملګری دی همزام ورسره ناست دی عرفان بھائی دی ټول ناست دي ټولو ته سلامونه مې وایم او پروګرام ګورئ او مزید د اخلی آیات چې پکې راغلی
نو ډېره مهرباني یا ته چې کال کولی شي چې لږ ګپ تر سره وولو یو څو خبرې در سره وکړو نو ښه به وي ډېره مزه به وکړي ستا د حصې بوسه مې